د افغانستان اسلامي جمهوریت جمهور رئیس محمد اشرف غنی ننګرهار ولایت ته د خپل سفر پر مهال نن له غرمې مخکې د شهید مولوي عبدالظاهر اقانی له کورنۍ سره په شاهي ماڼۍ کې وکتل. د هیواد جمهور رئیس د شهید اقانی کورنۍ ته د خراغلاس ترڅنګ نوموړي د افغانستان علمي پانګه وبلله او زیاته کړه شهید اقانی د تقوا، وطن پالنې او ګڼو ځوانانو د روزنې په برخه کې د قدر وړ خدمتونه کړي دي او تل یې خلکو ته د اسلامي، ملي او وطن پالنې روحیه ورکوله. جمهور رئیس غنی د شهید اقانی د کورنۍ غړو ته په خطاب کې وویل مولوي عبدالظاهر اقانی د وطن لپاره لویه قرباني ورکړی چې د دې سرخندنه په هیڅ وخت کې هیره نشي. هغه یو ځل بیا د نوموړي د شهادت له امله د دې کورنۍ ته تسلیت ووایه او د مولوي حقانی مشر زوی حاجي عبدالباقي ته یې د ستوګنې د ځمکې ملکیت سند ورکړ. د شهید اقانی د کورنۍ غړو د جمهور رئیس له تسلیت او ډاډګرنې څخه په مننې وویل ستاسو ډاډ او غمشریکي تل زموږ غم کموي. زیاته کړه مولوي اقانی د هیواد نظام، امنیتي ځواکونو او ملي ګټو د پالنې او ملاتړ په خاطر خپل ځان قرباني کړ او د نوموړي قرباني به زموږ عزم لا پیاوړی کړي. دوی زیاته کړه تاسې په تنګو او سختو شرایطو کې د هیواد لپاره کومې هڅې، هلې ځلې او لاسته راوړنې لرئ، له امله یې ټول افغانستان پر تاسې ویاړي چې ستاسو د هلو ځلو له برکته ټول هیوادوال راتلونکي ته هیله مند او خپل راتلونکي روښانه ویني. ولس پر تاسې ویاړي او ستاسې ملاتړ کوي.